دو بازی دی چه څو سوه چنده د ځمکې دي همدو کې باز یې نیم چند د ځمکې دي تفاوت لري سر تفاوت لري والسابحات سبحا خدای قسم دې یاد کړی دغه ټول سابحات دي چې په خپل مدارو کې ګرځي والسابقات سبقا نو کوم چې یو په بل باندې مخکې کېږي فاصله چې خدای ورته مقدره کړی زمان چې خدای ورته مقدر کړی دو طولو تا قرآن اشاره کردید طولو تا وش دا علم ورو مخ پا مخ دی دا نزاکتو نارا کشفی لشمسو یم بغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار دا دی خدای نظام دا یو دا اوب حرکت دا دوامدار حرکت دا دی حرکت پا جوند بانده تاثیرات من نه پیګول کابل ورځ درس کې مو ویلې په دې نورو کواکبو کې علما د سانس وایي د ژوند احتمالات شته قران وایي چې آل ته ژوندۍ حتما شته قران وایي چې شته علما وایي چې احتمالات شته قران وایي ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون قرآن وي چه پس ما اسمانو که او پس مکه که چه کم جنبنده ده آغا خدای تا سجده که اسمانو نیم خوب دلی از مکه اسمانو نو خده من دغا دی دغا چرانه پورتی دی در طول اسمانو نبلل که گی او دابه ملائکه ته نه وای ملائکه په جمله د دابه و کې نه ده ځکه چې ملائکه خدای د نور نه پیدا کړي دابه خدای د اوبو نه پیدا کړي ده والله خلق کل دابه من ما بل داده چې که ملائکه په دابه و کې شامل وای نو بیا به ذکر پسته نه راته ولله يسجد ما في السماوات وما في الارض من دابه والملائكه ملائک بل ذکر شوای لدی معلومی چې د دې دابینه منظور بل شی په دې نور کواکب کې ژوند دیشته دا چې اوس دا فاصله په دې ژوند باندې و عناصر دې ژوند باندې څه تاثیر لري دا ټول هغه مزامین دي چې د علم په وړاندې پراته دي چې ورو به را لوتی ورو به را لوتی ورو به وړاندې دي ته څو چې د حقایق را و باسي یا ومن آیاته خلق السماوات والارض ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بس فيهما من دابة فاك خداي وي لجملة دي علائم و آثار و دي قدرت دي خداي دي اسمانون و دي زمك پيدا كول دي او آغة سي چه دي جنبندگان و فلار كي تلون كو او پدربا و قدم و اهل و یا پزحف سر تلون كو یا چه پکی تیت کردی دی دای پو واضح ویلی دی چه و ما بس فیه ما چه پا اسمانون و پزمکه که تیت کردی دی چه دی جوند حقیقت پا نور و کواکبو که دی قرآن پا نس پا عبارت و نس بانده ثابت ده او علم ورته دی جوند آلتا و ناصر دی ممد دی جوند احتمالی بولی خوی وقت بیخی پیدا کی کشف بیکی نو دغه تقسیمات دغه فاصله لمرنه دغه حرکت د خپل حرکت او د مرتر شاخوار حرکت او په دې مدار کې د منظم حرکت دا ټول پر ژوندانه باندې تاثیر لري ټول او دغه چې په دومره تدبیر سره په دومره دقت سره خپل مدار کې واقع دي او خپل حرکت ته دوام ورکړي خپل وضعی حرکت تم دوام ورکی خپل انتقالی در حرکت تم دوام ورکی زوام ایت چوک چی پا ککره که لگ مغزمی دا تصادف پوری تلالای نشی بعد لاس پورتا که او تسلیم شی سره تسلیم شی چه دیده تر شای و ذات تا او دا چه دا آیاتو نلولی پا دیم بعد تسلیم شی چه دا قرآن د انسان د لاس جوړ شوی نه ده دا د مغزات کلام ده چې په دغه دقت سره
دا مخلوقات پیدا کړی دی او دا حرکت ورته تدبیر کړی ده او تقدیر کړی ده. دا دیغه کلام ده، ځکه چې بشر خو اوس په دا وروستیو وختو کې په دې شیانو پوه شه. هغه وخت کې چې قرآن نازلېده، نپتون و زحل و مریخ و مشتری چا پیژنده؟ دا فاصله چا ته معلومی وی؟ دا چې وضعی حرکتی په څومره وخت په بر کې نیسی دا چا ته معلوم بود؟ دا چې انتقالی حرکتی څومره وخت په بر کې نیسی دا چا ته معلوم بود؟ خلاص دا چې دغه ټول کائنات په یو طواف کې دی، په یو گشت کې دی، په یو گشت کې دی. دا ژوند دغه گشت سره خدای تړلی ده په خپلو حکمتونو باندې. او دا آیتونه خدای مونږ او تاسو ته ورځ په ورځ راخي، ورځ په ورځ راخي. په یو ځای کې ویلي چې تاسو ته خپل عاد درښیي او تاسو یې بیا پیژنئ. په دا بل آیت کې فرمایي چې سنوریهم آیاتنا فی الافاق و فی انفسهم، من ورخی و دوی تخپل آیاتونه والا هم دی قدرت په دغه شاوخوا کې په آفاقو کې دغه ټول آفاق دی. و فی انفسهم، او د دوی په ځانو کې ورخی. حتی یتبین لهم انه الحق، تر څو چې دوی ته ښه واضحه شي و روښانه شي چې دا کلام حق ده او د خدای له خوا راغلی ده، د بشر د لاس جوړ شوی کتاب ندا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.